د پاکستان د مری سیمې مال روډ بازار چې ورته خلک د سیل پس مازیګر ماښام د خوراک څخاک او مختلف قسمه شیانو اخستلو راځي. د مری یخو هواګانو لپاره د اوړي په موسم کې د ملک بیلابیلو برخو نه خلک راځي. ہم دے کی دا ملتان شیراز شیر ہم دے اس سے پہلے ہم ٹاپ پہ گئے ہیں ناران وغیرہ اور بابو سے ٹاپ سے ہو گئے ہیں وہ زیادہ ٹھنڈا علاقہ تھا یہاں کی نسبت وہاں ہمیں جیکٹ سپورٹس وغیرہ پہننے پڑی ہیں اور جہاں تک مری ہے یہ ٹھنڈا علاقہ ہے کافی اور اچھے انوائرمنٹ بہت اچھا ہے. پدے بازار کے ہر موسم شیان ملاوی کی اوزے پزے ہنرمندان ہوں بھی خود جبیریا گندے اکثر خلق دگرانے گی لگے بھی آنا پہلے تو بہت اچھا لگتا تھا لائک ہم آتے رہتے تھے تین چار سال پہلے لیکن اب جو ہے یہاں پہ بہت بیڈ ایکسپیرینس رہا ہے ہم یہاں پر آئے ہیں تو یہاں پہ بہت ایکسپینسو ہے ہر چیز کے یہاں ڈبل پرائز بتا رہے ہیں اور یہ ٹورسٹ کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں تو میرے لیے تو یہ بہت ہی بیڈ ایکسپیرینس رہا ہے. د کلتوري شیانو په اړه د افغانستان یو تاجر عبید الله وای خپل د افغانانو د پښتنو د علاقو کلچرل موږ سره جوړې ده نو دا خلک ډېر خوښ دي د پنجاب د ټول پاکستان بهر هېوادونو خلک راځي دلته لمونه جوړې اخلي هینډیکرافت کمیسونه اخلي پرسونه دا ډسکاونونه جوړې لمونه دا شانه موږ اخلي خلک ډېر خوښ دي او مرد ډېر زیات راځي او زه زوړ دکاندار هم شل کړم ته مرکه دکانداري کوم نو نور ختمه مې سمري تراسي ولتا امریکا چکر وې خسته خسته زینه لري په دې ورسو کې د ګرانې لکبله مریته سېلانیان نه راتلل خو اوس یو واري بیاي مخه کړی ده.